ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په اوتی درس کې مونږ تاسو په مايكروسافټ اكسل کې په هوم ټاب کې او د غنروستاپ فارمټ کې تقریبا تر ټاب کلر پوری خبرې کړې وې دا په تعقیب بل کمانډ چې مونږ سر دی په نوم د پروټیکټ شیت یادي او پروټیکټ شیت کمانډ مونږ د پاره استعمالو کچې تاسو وغواړی په مايكروسافټ اكسل کې یا د مایکروسافټ اکسل پاور بوک یوه مشخص شیټ مکمل قلف کې لاکېږي او یا هم کچیر تاسو غواړئ چې د یو شیټ یو قسمت یو برخه چې تاسو نغواړئ په هغه کې څو ګټي وهې تغیرات راوړي هغه لاکې نو د دې کار د تر سرکوله لپاره موږ تاسو غدي کمانډ څخه استفاده کوو بل موزوداري کله چې تاسو غواړئ پروټیکټ شیټ نه کار واخلئ یا د استعمال کوي د دې تر سندل ته مونږ سره یو بل کمانډ په نوم د لاک سیل دا لاک سیل کمانډ شري ته د پروټیکټ شیت سرکار کوي کچې ریتو یو سیل لاک نکي یعنی دا ټیک مارک نووسی په یو سیل ته انتخاب کړو غواړ چې پروټیکټ او دا لاک انیبل نووسی دا فعال نووسی نو پروټیکټ شیت سپتنه ای باندې هیڅ کار نه کوي نو رازم امري تاسو ته کار کوم رازم دلته ځان ته جدول جوړوم دا بوكون پنامو یو ور بوک د ما سره لیکم چې امپلای نیم د کارمن نوم بیلکم پوسټ د غنروز لیکم سلری او دا کلمون لیک زرمونه زم کوم زرم زم مثلا یو سونو نوم لیکم د زان یو نمبر ورکوم ته ایچ ای کی آی ټی ډیش 01 دا فیکرو کچه د کارمن نوم دی زایشو دا د کارمن نوم دی دا کسن مون سره آی ټی افیسران دی او داغن اعلان دی دا چې د مون سره آی ټی اسسټنټ دی مون سره او دا چې د مون سره دام آی ټی اسسټنټ دی فکر وکړه د مټول آی ټی اسسټنټ وکړه او دا بربره دامي اولی کچی آی ټی منیجر معلوم مثلا د دو مثال په تر 50000 د شل زر ماشټ د دې کسانو شتا سګوري د افیسران چي مو سره او د نور چي د دې مو سره ماش تقریبا 50000 روپۍ دی دا یو جدول دی ما سره لکه به ډیزاین هم ته جوړ کوم چې خسته معلوم شي او دا سم دیټیل دی چې بارډر مو تور کړل لم اول بارډر مته انتخاب دا سیف کومزه رازم فایل تا سیف تراغم او دیس پی سی براوز می واغستل او دغه رښتا داکومنت مخاب کوو مليکې چې اي تي ډیپارټمنټ امپلایز لست دا نوم ورک او غن رښتا می سیو تو ویلي وزا ور بوک ما مکمل بند کو دا ور بوک می سکه مکمل می بند کو کله چې یو که س ایکسل پروگرام خلاص کی او دا ور بوک چې مونږه تاسو ته سیف کړی په نوند د ائی ټی ډیپارټمنټ ایمپلایز لیسټ په ډاکومېنټ کې دا خلاص کړي چې هر رقم تغیرات راوستوي شي نو س که چیرې ته غواړې چې دغه شیټ مکمل بند شي د دې لپاره مونږه تاسو راځو چې ته فارمټ او فارمټ کې پروټیکټ شیټ نه استفادہ کوو دینو مخکې چې زه په دې باندې تاسو سره عملی کار وکم یاو شیته متوجي و سي په نورمال شکل باندې يعني باي ديفولت کلچ تاسيو پرو اكسل پروگرام خلاصوي ور بوخ خلاصوي یو شي خلاصوي دا هر یو خانه چې تاسو ګوري دا دا هر یو خانه دا لاق ده دا. دا قلف ده او دا د سي قلف نه ده چې وس مثلا زه تاسو ته چې دا لاق ده او دیکي خول کل کیږي نو دا څنګه لاق ده یعنی زه دا خصوصیت چیرته ورکول شي وي دا لاق خصوصیت او تو تورکول شي وي قلف دا په دې خاطر باندې زه تاسو ته هم چې کچيري او خانه لاک نوو سي دا پروتیک شيټ به کار نه کوي اوس وګوري د خانه بنځه کلیک کوم رښتا سوګوري دا لاک انيبل لسی شو په دې مې کلیک کړا نو دلته دا سوګوري لاک انيبل هر یو سل چې تاسو ګوري هر یو حجره چې تاسو ګوري دا ټو لاک دي خو اوس چې کله دلته را شمه چیرته پروتیک شيټ باندې کلیک کوم نو تم شیرا دا شيټ غوړم پروتیک کوم قلف کوم ګوري دې کې ډېری خبرې دي خو داخل ته تاسو متوجي اوسئ ګوره لیکلی ال او اول یوزر اف دیس ورک شیټ 2 سلیکټ لاک سېلز سلیکټ ان لاک سېلز صرف د دې اجازه ورکړئ یو کس دغه یو سلیکټ کی او دغه لاک سل او ان لاک سل سلیکټ او دیسیلیک وکړئ زدي شانس کی ګوته نو هم رازم سره کوم دلته صرف د خپل شیټ پاسورډ وکوم پاسورډ تور کوم اسات 8 یو دادرې اوکی کلیک کوم بیا من ان دا پاسورډ ټکرو غواړی اسات اټ یو درې پاسورډ به ستاسو یو شي اوکی مې کلیک وکړ اوس تاسو وګورئ زه د دې په اړه څه تغیرات لکسیب ومشي دا بیا یو رسیو بنټن باندې کلیک کوم چې دا ټم تغیرات ماره اوس سیو شي اوس یوه دلته لکل کوم لکل ځمانه کیږي چې سم کوشش وکړئ تاسو په دې وربه کې تاسو وګورئ کله چې لکل کومه طوی د سیل اور چټ چارټ یو ار ټرایینګ ټو چینج از ان پروټیکټډ شیټ to make changes ya yeah, to make change unprotect the sheet you might be request to enter a password wa da kam cell ya chart ki chita gwade taghirat trawade da protect the cells ki gwade chipade ki taghirat trawade da unprotect ka aw ke de shikal chita gwade da unprotect ki computer ta na password um wa Excel program men matlab pahizake na pahiz ki taghirat ki taghirat ust gwade chi da be ta unprotect ki معلومدار خبر ده راځي په فارمټ ته فارمټ چې راځي ان پروټیک شیت باندې وکړي چې خو پاسورډ بد دي يا ريک پاسورډ غلط ورکړم مثال په تور ما غلط پاسورډ وکړ د پاسورډ یو سپلایډ از نات کریکټ د سټل کوم بیا راځمه ان پروټیک شیت باندې کلیک کوم پاسورډ ته صحیح لیکم او غنریسته اوکی کلیک کوم اوس زپدې کې تغیرات راوستل شي تاسو ارزیک تغیرات راوستل شي تاسو په شي په خبربنده د 1600 protect sheet command بل خبر ادا د کله شتا سونو سوالو سوال کې بخټنو کې چورور دي sheet 1 کې ان د بک 1 کې چې چی نومونه چینج کوته اي تي دپارټمنټ امپلایز لیس بنامه باندې دغه کې دا sheet 1 کې ماته دوه زې مهم دي چې په دې کې څوک تغیرات نه وړي اخو ته ماته مهم نه دي چې څوک یو شی انځر کړي کې یو شی ډلیټ کړي څوک لیکل کړي چینجز وړي اټس مهم نه دي ماته نوس که چیرې د غوړې چې صرف دا قلف شیدا نور قلف نشي دا کار څنګه کول شي ګوري ما تاسو مخ کې ویلی په نورمال شکل باندې هر یو سل لاک دی او کله چې تاسو پروټیکټ شیت باندې کلک کوی یعنی یو شیت غوړې پروټیکټ کی نو هغه هغه ځای قلف کیږي لا کیږي چې هغه لاکوسی نوس که چیرې تاسو غوړې چې صرف دا لاک شي دا نور لاک نشي نو څه چلو کې ار یو خانچ ته غواړې غلاک نو شي راځه اغه لاک اپشن ترلریک نو دا که زوس یو یو خانه انتخابوم ډیر وخت نیسه څه چل کومه دا شیټ تولز له کومه کنټرول ا می کلیک ټول شیټ سلیک شو اظام فارمټ دا لاک اپشن می تلریک اوس کچی رسو پروتیک باندې کلیک کوم پاسورډ عمر کومه خلک په دغه تغیرات راوستلی شي خو که ته کچی ته غواړې چې صرف دغه ځای لاک شي نور دی نه لاک عمدا غزه انتخاب کړل از فارمټ او لاک سل باندې کلک اغه نوست راشه چیرته پرټیک شیت باندې کلک زوس هغه خپل پاسورډ به ورکوم اسات اکیو دادری مهمه نه د خپل پاسورډ ورکې کچیرینوې پاسورډ تاسو ورکوي هاری پاسورډ ستاسو خوخي اغه نوست اوکی باندې کلیک وکو بیا پاسورډ ورکوم بیا اسات اتیو دادری اوکی باندې کلیک وکو اوس وګورئ تاسو زدا لیک شیت اور بیا سیو کو دیځه کې زليکل نشم کوله کنتول نه نه شو خوده دغه تیبل نه لك دی خوده دغه سل کې ځلې کولېش یعنی دی خوطه په هر ځای کې کته وو غاړي نظر وړاندې کې جدول جوړ کې یا اوسه اضافه کې اوسه ډیلټ کې کولېش مشکل نشته او دا کارډ کوم کمانډ کمالو دا دغه لاک سل کمانډ بیا د تکراروم کې چیرته وو غاړي یو مشخص ځای لاک شنو رلاک نشي اول به ټول دغه شیت control a click select backing ra wash format unlock ba kiyaga بیا چا کوم سے غوار ته قلف شي ا ما غا سلیک او رازل دا غبن لاک کلک او بیا ا غن روست ا غشي تخبل پروتیک نو په دې شکل باندې تاسو کولای شي ا غ مشخص زیته تاسو پاسور رکي او انور شا خوکه خلکو اجازه ورکي تر سو تغیرات راوړي بیا رازم سے چا کوم شی چرې ان پروتیک کوم ان پروتیک شیٹ باندې کلک کو پاسورډ متولیک او, او کیمیکلیک پاسورډ ختم شو سره دغه کیزې کلکول شم ده ته کولای کو شئ مالته کوم کو مشکل نشته دی یعنی دا غه حالت موږ غوښتي استعمالو د مثال په تور باندې چې کله تا یو یو جدول جوړ کړی یو یو موجود جوړ کړی یو راپور یو ټیبل یو گراف جوړ کړی او تا غراف واړ بل چا سره شریک کړې تاسو هغه خپل هن نظریات په دغه د گراف کې یادی د گراف مربوط خپل نظریات تاثیر شریکي نو تو غواړی چې د غراف کې اقصت تغیرات راوستل او نشا خواته خپل نظریات هر سلی کې ودیږي نو بیا په دغه حالت کې مونږ د دې کمانډ څخه استفاده کوو پوښې په خبر باندې دا په تعقیب بل کمانډ چې مونږ هغه مونږ سره په نوم د فارمټ سل یاديږي فارمټ سل کې ټول دغه کمانډونه چې مونږ دلته لوسی دي مثلا فورمت شوب کې الاينمنټ شوب کې نمبر فارمیٹ شو دا چغوري دا ټول د تکرارې متراغلي راځه په فارمیٹ سېلز باندې کلګو کې دلته زه دم نن ورځ مونږه په په پردکشن کې په دې دوهコマンドونه باندې کار وکنه لاکټ او هایټ هایټ خو یو یو ځک چې یو غوړ چې غا هایټ یو فارمولا شین بیا په پردام مستعملو فيلمنګ لستې مثلا دلته دا ګور یو ټیکست یو بیکګراوند فیلد صحیح شوه کچیر ته غواړیو بیک گراوند فل شاته سورغون رنګ وته ورکې پم دې شکل بارډر منګل واستې دا غوړل ته بارډر پم دې شکل فونټ منګل واستې دا غټول تکراری کمانډونه دي چې مونږ تاسو مخکې لستې په خبر ورسی دلې نو دا چې دي هغه کمانډونه دي چې مونږ تاسو مخکې مطالعه کړې دي نو داو زه مونږ تاسو د نن ورځې درس